د امریکا د پلټنې فدرالي ادارې د فیسبوک په همکارۍ د 850 میلیونو ډالرو په ارزښت د انټرنیټي جرمونو یو کړۍ موندلې ده. د همدې پلټنې په پایله کې د نړۍ په بیلوبیلو هیوادونو کې د همدې ډلې شاوخوا 10 کسان هم نیول شوي دي. دا پلټنه لومړی پر هغې ورانکاري ډلې راټولوه چې ویل کېدل 11 میلیونه کمپیوټرونه یې په وایرس ککړ کړي دي او د قربانیانو شخصي معلومات یې غلا کول. فیسبوک یو ځل بیا خپل د پرایویسي یا محرمیت برخه کې بدلون راولي. فیسبوک به اوس ستاسو د پاڼې د ښي لاس په سر کې یوه تخمه ایږدي چې تاسو به یې له مخې د خپل ټک شوي عکس د لرې کېدو غوښتنه وکړئ. ویل کېږي چې دغه نوی بدلون به د محرمیت په برخه کې لا ډېره مرسته درسره وکړي. خو که یو څوک ستاسې له خوښې پرته ستاسې عکس فیسبوک ته پورته کوي، په حقیقت کې ستاسو هیڅ ملګری نه دی. ټویټر د عکس شریکولو خپل پروګرام له فلټر سره شروع کړی دی او له دې وروسته به د عکس شریکولو د بل پروګرام انسټاګرام نه عکسونه نه ښیي. دا له هغه وروسته کیږي چې انسټاګرام د ټویټر د کارت کارولو نه ډډه وکړه. دا هغه څه دي چې کله به تاسو پر یوه ټویټ کلیک وکړ نو عکس به یې په غټ شکل کې درته وښود. خو اوس د انسټاګرام پر ځای پینسټریټ پروګرام د ټویټر کارت کاروي. یو داسې ټیلیفون راوتلی چې دوې شیشې لري، یوه هغه چې په مخ کې ده له LCD یا اوبلن کریسټال نه جوړه شوې ده او شاتنۍ هغه بیا د ډېرې انرژۍ قوت نه غواړي. دا وسیله د روسیې یوتا شرکت جوړه کړې ده. هیله دا ده چې په راتلونکي میلادي کال کې بازار ته راووځي او بیې به یې هم لوړه وي. د عیسویانو پاپ له واتیکان څخه خپل لومړنی ټویټ په روانه اونۍ کې وکاراوه. په خپل نوم جوړ شوي حساب کې یې نږدې 1 میلیون خلک تعقیبوي، خو لا هغومره خلک نه دي چې په رښتیني ژوند کې ورپسې دي.